نشأ الله د منکم توصیفی ترکیب کو چې منکم توصیفی دا په جمله کې د جملې کومه حصہ جوړیږي آیا مبتدا جوړیږي که خبر جوړیږي مفعول جوړیږي که فاعل جوړیږي نو دا یاد ساتئ دې نه مخکې تاسو د منکم اضافی ترکیب زده کړو څنګه چې منکم اضافی د جملې یو حصہ وه یو جز و دا رنګ منکم توصیفی هم د جملې یو حصہ او یو جز جوړیږي ذکا چې مرکب توصیفی د مرکب اضافی په شان پورا جمله نه وي د دې معنی هله سمجھ تر راځي چې کله دا د یو ټکی سره یعنی یو فعل سره یو ځای شي یو جمله کې استعمال شي بیا د دې معنی او مطلب سمجھ تر راځي خلک په معنی باندې پوهیږي لکه ګورئ دلته دا لومړی جمله ده نو یا ساتئ کله به دا په جمله کې مفعول به وي او کلمه دا په کجمله اسمیه وي مبتدا هم راتللی شي او خبر هم راتللی شي او کجمله فعلیه وي باید کې مفعول به راتللی شي لکه ګورئ دا لومړی نمبر جمله ده نو په دې کې مرکب توصیفي دی او هغه مفعول به دی څنګه مفعول به دی ګورئ وته شربتو دا یو کلمه ده ما ان دا دویمه کلمه ده او ازمن درېمه کلمه ده اوس ته ګورئ شربتو دا شربتو فعل فاعل دی نو بیا ساتئ شربتو دا د واحد متکلم صیغه ده دا تو چې دی دا علامت د واحد متکلم دی یعنی هغه سړی واحد یو سړی چې هغه په خپله باندې خبره کوي یا په خپله باندې کار کوي هغې دپاره دا تو استعمالیږي نو شربا دا فعل شو او داتو دا ولا فاعل شو خا ورپسې مخکې ګورئ ما ان عزبن دا ما ان او عزبن د چې موږ کله وکتل دا بالکل یو شانتی وو د دې وجې نه موږ دا ما ان موصوف کو عزبن صفت کو او تاسو مخکې ویلي دي چې موصوف صفت دا په درو سیزونو کې یو بل سره یو شانتی وي لکه تاسو ویلو که موصوف واحدی نو صفت به واحدی نګوري ما ان واحد دن وازبنم واحد دی تاسو دمه خبر ادا کړی وان چې موصوف باندې زبر وی یا دو زبر وی صفت باندې به هم زبر یا دو زبر وی که موصوف باندې دو زیر یا دو پیش وی نو په صفت باندې به هم دو زبر دو پیش وی وګور من چې کلو کتل ما ان باندې دو زبر دی په اخر کې او وازبن باندې هم دو زبر دی نو دیم شرط پکې هم پورا شو او بل خبره دا تاسو دا ویلو چې دریم شرط پکې دا دی چې که موصوف مذکری نو صفت به هم مذکری نو وګورئ ما ان مذکر دی حزبن هم مذکر دی نو هغه درې واړه شرطونه په دې دواړو کلمو کې موجود و د دې وجې نه موږ دا ما ان موصوف کو حزبن هم صفت کو نو موصوف صفت دا مرکب توصیفی شو ما ان موصوف او حزبن صفت یعنی اوبو خوږې اوبو خوانگی نو گوری دا مرکب توصیفی دی پده که صفت بیان شوی دا اوبو چی دا اوبو دی خدا اوبو خوانگی دی نو ما ان موصوف شو او عزبان صفت شو نو موصوف صفت مرکب توصیفی شو نو مرکب توصیفی دا دی فعل لپارا مفعول بهی شو ما اوبو ما اس کلی اوبو خوانگی ما اس کلی اوبو خوانگی گوری اوبو اس کلی دی ما خوسنگ او بمیس کلی دی خوگی او بمیس کلی دی نو مرکب توصیفی دا د دی شرب تو دا پار مفعول بهی شو نو فعل د خپل فاعل دا مفعول بهی سرا جمله فعلیا خبریا یا بل یو مثال ته ګورئ نظر حامد نجما لامعا نظر فعل لی حامد دای فاعل لی اور دا قتل چا کړی دی نظر وی قتل ہوتا حامد کړی دی چې کله فعل پسې روستو اسم راشي او اسم مرفوع وي یعنی پای باندې دو پیش وي نو بیا به دغه اسم د دې فعل لپاره فاعل دا مخکې ویلې شوي دي نظر فعل شو نو حامد ولا فاعل شو ورپسې چې موږ وکتل یو دوه ټکي راغلي دي نجما لامعا په دې کې درې واړه شرطونه موجود دي شته دی پکې لومړی لمر شرط نجما مذکر دی لامعا مذکر دی دویم لمر شرط نجمن واحد دی لامعانم واحد دی
دریم نمبر شرط نجبن باندې دو زبر دی لامیان باندې هم دو زبر دی نو معلومه شو چې دا نجبن او لامیان دا موصوف صفت دی نجبن موصوف دی او لامیان صفت دی نجبن مانا ستوره لامیان مانا روخانه یعنی ستوره دی خو روخانه ستوره دی نو نجبن موصوف او لامیان صفت موصوف صفت ملاو شول دا مرکب توصیفی شو مرکب توصیفی ده به دی فیل لپاره مفعول به شو ځکه تاسو ویلی فیل پسې فاعل راځي فاعل پسې مفعول راځي نو نظر فیل شو حامد ولا فاعل شو او نجمن لامیان مرکب توصیفی ته ول مفعول به شو نو فیل لپل فاعل مفعول به سره جمله فعلیه خبریه اته سره زه بل یو مثال درکوم چې پای کې دا مرکب توصیفی خبر جوړ شي لکه ګوري لسم نمبر مثال تا الشرك ظلم عظیم الشرک دا مبتدا ده ځکه دا اسم دی تاسو مخکې ویلي چې کله د یو جملې ابتدا او شروعات د اسم نه کیږي بیا هغه جمله اسمیه وي او جمله اسمیه کې مونږ سره مبتدا او خبر وي چې موږ یې کله ترکیب کوو پای کې موږ فعل فاعل نه جوړو ایک موږ یو مبتدا جوړو بل خبر جوړو نو چې کله دا خبره معلومه شوه چې الشرک اسم دی نو جمله اسمیه شوه جمله اسمیه شوه نو اشرکو ته موږ ترکیب چې کوم موږ ته مبتدا وایو نو اشرکو مبتدا شوه پوه شوه که نه اشرکو مبتدا ظلم عظیم وګورئ دا دوه ټکي داسې دي چې دا یو شانتي دي په اعراب کې دې باندې هم دو پیش دی په دې باندې هم دو پیش دی ظلمن هم واحد دی عظیم هم واحد دی ظلمن هم مذکر دی عظیم هم مذکر دی لہذا ظلم موصوف شو او عظیم صفت شو نو موصوف د خپل صفت سره مرکب توصیفی شو او مرکب توصیفی بیا دا د مبتدا لپاره خبر شو نو مبتدا د خپل خبر سره جمله اسمیه خبریه نو ګورې په دې جمله کې مرکب توصیفی چې ظلم عظیم دی دا د مبتدا لپاره خبر جوړ شو نو مبتدا د خپل خبر سره جمله اسمیه خبریه نو یاد مساتی چې مرکب توصیفی هم د مرکب اضافی په شان ته د جملې حصہ او د جملې یو جز جوړیږي کله مفعول به وي نو کله خبر وي نو کله مبتدا وي نو دا و مرکب توصیفی ترکیب دا باقی ترکیبونه تاسو خپل باندې وکړي تاسو یاد شي او مې لرم تاسو مې یاد شي وي الله دې مون تاسو له دې سمجھ راکی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین